یو ډیر غټ اناونسمنت کوم یو تاریخي د خیبر پښتونخوا چې رور سومره بیروزګار نوجوانان دي د غوی د پاره دا یو ډیر غټ زیر دی داسې روزګار چې مثال یې نن سبا د سرو زرو دی کسان زموږ سره ډیر زیات کم دی او اورډرز چې کم دی هغه د گنجایش نه زیات شي نو د بېشماره کسانو مونږ ته ضرورت دی مونږ یو ګروپ جوړ کړی دی چې هغې اوس باقاعده د یو کمپنۍ شکل اختیار کړو زمونږ ګروپ منیجمنټ دا یو میټینګ کړی دی چې مونږ په خپل ګروپ کې زیاده تر تعلیم یافته کسانو له موقعه ورکړو نو چې د چا تجربه وي دوه کاله پنځه کاله لس کاله نو هغوی دې اپلای وکړي او چې څومره بېروزګاره نوجوانان دي خو هغه انجینیرز دي بېروزګاره خو هغه بېروزګاره وکیلان دي یا خصوصي طور باندې سیاستدانان نن سبا ډېر زیات بېروزګار دي نو هغوی خو دې خامخا اپلای وکړي بس آسان انټرویو به وي د هغې نه پس په پوسټینګ کې څنګه چې مونږ تاسو ته وویل چې د گنجایش نه زیات کار دی لوکل دومره زیات کار دی اډرز دي چې هغه مونږ سر ته نشو رسولی دا پیر صدو تخبی او جلالا او دلته شیرګړ هتیان او جوړ او مراباد او لنخوړ او ارچن بدرګا نو په دې ځای کې به بیا ستاسو پوسټینګ کیږي او نور بار خو بے حده کار زیات دی دا څومره خبرې چې ما تاسو ته وکړې د دې ټولو نه ټول نه ضروري خبره زه تاسو ته دا کوم چې په هر ځای کې ستاسو پوسټینګ وشي ګورې لور به خپل راوړی داسې نه چې تاسو بیا دلته راشي یو د یو نه لور غواړي یو د بل نه لور غواړي ګورې دا شی به نه کوئ د کمپنۍ د سټینډر خیال به ساتئ 1200 ګېډې به تاسو د ورځې پروډکشن وباسئ او دا کوم ملګري چې مونږ ته ښه په ښه ګارنټي راکوي چې زه به ځان سره چیو پراټې راوړم یو پکې راشي زه به ځان سره سوکړک راوړم بل وایي چې ځان سره به کوچ راوړم ملۍ به راوړم او الوا به راوړم او داسې یو نر ځوان پکې پیدا شي زه به ځان سره چرګ غوښه شوروا سوملی چکنی راوړم نو وروره ستاسو انټرویو منټرویو ته هېڅ ضرورت نشته بس سار له راځئ او زما سره به نږدې ډپټي کوئ ښه او ستاسو او وروره خپل ټول ملګري ښه خبر کوي داسې نه چې سبا ستاسو نه ستا ملګري خفوي چې بوی دې ښه خبر وګوره زه یې نه خبرولم اورې نه خپل ټول ملګري خبر کوي او په کمنټس کې ځان مخامخ کوي او دا هغوی ته شیر کوي چې هغوی خبر شي ستاسو نه سبا خفه نه شي چرته اورې انیب بابا غنم ریبل انڈسٹریز پرائیویٹ لمیٹڈ لونا او دو